باكستان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو استاد ملګری رسان امید کوم چې تاسو ټول بخیر څنګه تاسو ته پته راځي نن 14 اگست ورځ ده دادی ورځ ده او خیره ستاسو د اگست مو په خوشحالی سره مناو او تیر شو لګ به تاسو کتلې څنګه تاسو ته پته وای چې کی زم کوم مشمر او نن 14 اگست سامان نه وړو تاسو انتظار کوو به راځي تاسو به خیم د خیره سره او 14 اگست انډیپندنس ورځ ده تاسو به ټول خیم د ولاو ګورې راځي چې د وړو انتظار وکاو نو بس وړه تاسو کتلې شو ټول ټول شو دي اوس په دا 14 اگست ورځ خو خوشاله مناوي نو موږ سره اوسې تاسو ته به خایو پاکستان6 hours later. اب از موږ ملګری را دي افتخار خان او بس روان افتخار چرته زو یاره را زو هوټل ته چا داګس ورسته چنجای کو او نور ملګری هم روان دي کنه نور ملګری هم راخه جو د لارې کې دي خلاص نور ملګری ته انتظار را هم راخو ته او سام دې را سویب دې مانا نه وسام چرته روان یاره هر هوټل ته روان یو د چا داګس ما خامې دي اوس پروګرام کړه هوټل کې ان شاء الله تعالی بقای ورته سوي نه هوټل ته زو نو هوټل ته زو نو وخت لري اواډ نه مرکړه دي موږ سره وسې نه دي تم کې زمون غاری سپای ډرایوینګ کې ګاډي ته ناشته افتخار ورسم مخ کې ناشته درې او بای کم تر تو چې غاری سره ډینګ کوم یار زو بس سر کول تا ځکه چې سټوډنټ ته زو ها تا ما یې نه راته دي زو با ته زو نو مستوي سي یی ګل په معنا نه څنګه معنا تاسو وای مینا ورته مرک سه وای بس د چا دا که سفر دې ټیم ته فرې ما خامې دې فرې سه ټول ته زو ویلا وګوره بس ریسټورنٹ رالو او ریسټورنٹ تم خو یې ملګری مې سره دین مو سره وسه د ښار کوزی کو ثانک یو بھائی دا ہوٹل تو سرغل یودار ہے میاں سے دل ناس تھی مخ کے رغل السلام علیکم وعلیکم السلام ناشی من راز اس کے نخ تیاری کی ہاں ہاں ابید رغل یار ابید لک مخ کے رغل زم ہوٹل تو ابید 14 اگست ما خامیر سے یار بس راوتی ہوٹل خلق دی ہوٹل تو راوتی لگا باران موٹو بالکل د میاں موسم لے دا زم دزی مشهور میاں والا دا رش ڈلی زیادت ہے ولاڑیم دغه اریس مخ کرا لګلې مو ته اډر واکه دی ټیم واده نو ما جګر راغلې مو بس دا ټیم چې زموږ غیلې وس ورواځي
بس ډیر انتظار نه پس زمونږ مېرا ورسېدو او تاسو کته شي مې ډیزه خپل تیار شوی رنه چې کوبه نو سر اوسې روټي خو به ملاوي وو زندہ باد سامرا سارا دے سامرا سے یار کو جو تا قسم ہستن دے اسرے جو تا سکھ ابھی بجا ہے گنا بھیڑ سو پاس کو ترالو ہاں سم تسو لگو کو تو ڈی جت کولے ولا کرا لے نہ چدا کس پرزوا او بالکل خوب خوش علی منا او کڑی زت فنی کو نو کو لگ دے چھو خوش لائک کمن سبسکرائب لازمی ہو کہ او دی نیکسٹ بلاگ دے فار ریسکن لے اجازت را کہ والسلام